السلام علیکم ګرانو کتونکو، زه هم جمیل اقبال او پروگرام دی د مسافر ستونزې. مسافر ستونزې پروگرام د هر پیر پرز په متحده عرب امارات کې 2 بجې او دغه پاکستان کې 8 بجې په نرز باندې ستاسو خدمت کې راوړو. خیبر میډل ایسټ شامل د مسافرو ده او ټول هفته مختلف د انټرټینمنټ پروګرامونه د دوبای سنټر نه ستاسو په خدمت کې موږ د خیبر میډل ایسټ په شیشه باندې وړاندې کوو. خود پیر درزی د مسافر ستونزې د نننې پروګرام سپیشل دا یو غنټه زموږ مشرانو هغه تاسو ته ډیډیکیټ کړی دا چاته ډیډیکیټ کړی دا هغه یو کروڑ پاکستانی مسافر چې د نړۍ په مختلفو هیوادونو کې مسافری کوي، حلال رزق ګټي، ځان د پاره د خپل بچو د پاره یوازې خپل فیملی نه سپورټ کوي بلکې د خپل ریمیټنسز په ذریعہ باندې دغه یو کروڑ مسافر خپل وطن په طریقې سوکاله کې هم خپل کردار لوبوي. مسافرو ستاسو زمونږ په شیشه باندې زمونږ نمبر ګورئ نو خامخا کال به کوئ او ستاسو په ذهن کې که هر قسم خبره وي، څه ستونزې وي، څه سوال وي نو هغه کولی شئ ورسره ورسره د پروګرامونو حوالې سره هم تاسو خپل رای ورکولی شئ، خپل نظر شریکولی شئ. او زمونږ کوشش وي، زمونږ د پروډیوسر زمونږ د مشرانو کوشش وي چې په پروګرامونو کې هم ستاسو د نظر په رڼا کې په دې خپلو پروګرامونو کې ستاسو دپاره مثبت بدلون راولو. د مسافرو ستونزې اکثر د واحد چې کوم د کانټیکټ پوینټ وي په بیرونی ملکونو کې په هغه د امبیسی وي، هغه کونسلیټ وي. نو د مسافرو که موږ وګورو د هغوی کومې چې ستونزې وي نو هغه د امبیسی کونسلیټ حوالې سره دی مختلف شکایتونه وي. ایرلاین امیګریشن چوټۍ باندې ځي، خامخا ایرلاین یوز کوي، امیګریشن یوز کوي، هغې والې سره مسئلې وي. نوي کسان چې کوم بهرني هیوادونو ته سفر لځي نو هغوی پروټیکټر چې کوم دی هغه جوړوي، نو پروټیکټر آفیس او د پروټیکټر ایشوینس حوالې سره هم د دې مسئلې وي. کم مسافر چې دلته ژوند تیر کړي نو هغه په وطن کې پراپرټي وي یا د وراثت وي یا د نور دې څه د پراپرټي یا د کور د ځان دپاره د فلیټ او د پلاټ اخیستل کړي وي نو د پراپرټي حوالې سره هم د مسافرو ډېرې ستونزې وي. اکثر بعضې چې کوم د ډیولپر وي نو هغوی په هغه پلاټونو باندې غلي شوي. بعضې کیسونو کې د مسافرو په پلاټونو د دوی په پراپرټي باندې قبضې شوې وي نو هغه هم د دوی ډېره غټه مسله وي. ورسره ورسره به تاسو خپل د کار روزګار حال هم موږ ته وایي، د انډیوالۍ سفر مسافري سم ګټه وکړه، سم تاوان وکړه، د هر څه زمونږ پوره د یو ګنټه شیشه تاسو ته حاضره ده. موږ تاسو ته وایو چې یو کروڑ پاکستانیان د نړۍ په مختلفو هیوادونو کې ژوند کوي، خو د هغې ګڼه په پرسنټیج چې کوم دی د هغه 2.5 میلیونه پاکستانیان په سعودي عرب کې او دغسې 1.8 میلیون پورې پاکستانیان په متحده عرب امارات کې ژوند کوي. نو یقینا چې زمونږ پروګرام هم د دوبۍ سنټر وي، خیبر میډل ایسټ هم دوبۍ سنټر وي، نو د سعودي عرب او د متحده عرب امارات موږ سره مختلف دلته کې نیشنل انټرنیشنل ایونټس کیږي، سیمینار ورکشاپس کیږي، مختلف فیسټیولس کیږي. نو زمونږ کوشش وي چې دغه ټول ایونټ سیمینار ورکشاپس د ټولې هفتې فیسټیولز هغه تاسو ته هم د خپل پروګرام برخه کو. او چې کله دوره ګڼ شمېر کې پاکستانیان وي نو د هغوی مختلف پروګرامونه مختلف جرګې مارکی کیږي. زموږ کوشش وي چې دغه پاکستانیانو پښتنو چې کومې د هفتې جرګې مارکی کوم پروګرامونه وي د بزنس اوپننګ وي نو هغه موږ د خپل پروګرام برخه کوو. ورسره د ریپورټ سره سره او ستاسو کالز ته موږ ډېر سترګې په لار یو، نو خامخا تاسو د ټلیفون په لاره باندې به برخه اخلئ. بعضې نور داسې خبرونه چې زمونږ مخې ته راشوي او ضروري وي تاسو سره شیر کول، نو زمونږ کوشش وي چې هغه هم تاسو سره شیر کړو. کتونکو، د پولیو نه د بچ کېدو چې کوم مهم دی ورځنی مهم هغه د 18 اکتوبر نه تر 3 نومبره پورې د یو هفتې هغه روان دی. او د پولیو کیسونه په تیرو ورځو کې به تاسو کتلي وي په میډیا کې چې ډېر زیات شوي دي. نو د هغې د وجې د 18 نه تر 3 نومبره پورې په سند، پنجاب، پښتونخوا، بلوچستان، آزاد کشمیر، ګلګت بلتستان او اسلام آباد په ډېرو ضلعو کې 4.5 کروڑ ماشومانو ته به په دې هفتې دی چې کوم مهم دی هغوی ته به د پولیو ډراپس ورکولی شي. نو تاسو دا یقیني کوي چې که خپل ماشوم د مستقل معذورۍ نه بچ کول غواړئ نو دا یقیني کوي چې په دې 18 نه تر 3 نومبره پورې چې کوم دا مهم دی دې کې تاسو دغه ټیم سره تعاون وکړئ. هغوی کور په کور، کوڅه په کوڅه باندې ګرځي، نه په پیسې لګي او تاسو خپل د مستقل معذورۍ نه خپل ماشوم بچ کولی شئ. او ډېره د افسوس خبره دا ده چې په تیرو
سو لږ وخت کې مختلف موږ وکتل چې د پاکستان په مختلفو برخو کې د پولیو کیسونه راغلي دي. دا ډیره زیاته د افسوس خبره ده. خو د هغې نه د بچ کېدو واحد حل چې کوم دی هغه د پولیو نه د بچ کېدو دا کتری دي. نو خامخا تاسو دا میک شور کوي چې ستاسو بچو ته په دې هفته کې چې کوم دی دغه ډراپس چې کوم دی دا ورکړی شي چې کوم ستاسو په چاپیرچل کې کوم ماشومان دي نو د هغوی هم تپوس کوي چې داسې وي چې چا پیرنټس نه وي چا مشران نه وي نو هغه هم اویلیبل کوي دغه ټیمس ته پیسې پې نه لګي ترانسپورټ خرچه پې نشته د دوایې پیسې نشته فری چې کوم دی نو هغه ستاسو د پولیو نه د بچ کېدو کتری دي نو ستاسو ذمهواري جوړیږي چې تاسو یوازې د خپل کور سره سره د چم ګاونډ او د خپل چاپیرچل هم چې کوم ماشومان دي هغه اویلیبل کوي دی ټیمس ته چې هغوی ته د پولیو نه د بچ کېدو دا ډراپس ورکېدای شي. کتونکو پروګرام دی د مسافر ستونزې موږ سره زموږ د پروګرام اولنی کال دی. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جمیل صاحب څنګه حال دی؟ خیر جی. هر کله ته وایو جی علمشیر صاحب تاسو څنګه یې؟ ټیک ټاک یې؟ د الله کرم د الله احسان چې تاسو وینو بس نور هم طبیعت ښه شي د الله کرم دی الحمدلله. ډیر ډیر مننه علمشیر بھائی تاسو مینه ده چې خامخا ریګولر کالر یې زمونږ د پروګرامونو. نو سبو وایي یار سره تاسو خو ډېرې تفصیلي خبرې وکړې او تفصیلي گفتگو مو کړې او خن نمائندگی کوي د خیبر میډلیست چینل او ټول ټیم کنه جی. مننه جی. بس نه ډېرې دي خو نن د یو خاص مسله مخې ته کومه کنه جی. جی جی. څنګه چې څونه ورسیز دي په دې بیرونی دنیا کې هغه دلته مهنت مزدوري کوي او دا مهنت مزدوري سره ځان له غریبانان څخه په خوارۍ زارۍ سره چا وله خیرات ورکړی چا وله ادیه ورکړی چا له په خوارۍ خوارۍ یو یو کمبل او یو یو دوشک اخیستی او لږ لږ سامان یې جمع کړی او هغې ته کارګو وایي او د دې ځای نه لیږي پاکستان ته جی. جی جی. او هغه سامانونو سره نن سبا داسې حل شروع دی چې که کراچۍ په پور باندې یو خو هغه سامان بیس به بیس ولټی نو چې څونه سامانونه زمونږ تلي زما سیسو ویډیوګانې ما د زمرد سر سره هم شیر کړي دي او نور هم د الله چارواکو سره ما پاکستان سره داغي دا کو خو ستاسو دا چینل داسې دی چې دا په ټوله نړۍ کې هم خلک ګوري او په پاکستان کې هم ګوري نو ستاسو د دې چینل په وساطت سره زه د پاکستان الله چارواکو ته وایم چې د پاکستان خو تاسو بیړه غرقه کړه په دې یو نیم کال کې او په پی ډی ایم ون کې او په پی ډی ایم ټو کې. اوکې. لیکن د دې پاکستان چې کوم ورسیز پاکستانیان دي نو د دوی سره چې دا کوم ظلم روان دی چې څلور میاشتې د سامانونه وشوي چې د کراچۍ په پورټ باندې پرتې دي یو وایي هغه ځای له لاړ شه بل وایي دې ځای له لاړ شه بل وایي هغه ځای چې پیسې جمع کړه بل وایي ډالر جمع کړه بل وایي درهم جمع کړه بل وایي دوله دغه جمع کړه زما دا درخواست دی د الله چارواکو سره ستاسو د دې چینل په وساطت سره چې زما دا ورسیز سره چې دا کوم ظلم روان دی او کیږي ورسره نو دا به د تاریخ یوه حصه وي خو د دې موجوده حکمرانانو به دا نیت چې زمونږ دا اولنۍ او اخیرنۍ فیره ده چې څونه موږ ظلم کولی شو هر اداره او هر مقام او هر ځای موږ تباه کړو موږ به دغه کوو نه انشاءالله دا پښتانه او دا پاکستانیان او دا ورسیز به د دوی احتساب کوي نو زه دا وایم چې دا ظلم بند کړئ چې کوم قانوني کاروایي ده هغه تاسو وکړئ د کوم خلکو سامانونه چې په پورټ باندې پراته دي د هغې دغه دې زر تر زره دغه شي جهازونو کې سامانونه خراب شو خو د دې لپاره سر لیږلي پاکې د مختلف اشیا پکې د خوراک سامان پکې تیل پکې پاکې کې چې چنګمان پکې د ماشومان مختلف فرمایشونه پاکې کپڑے پکې چونی شي نه ول دي هغه واست استعمال نه دي کوم چې ورسه ده ګانه جی. او بالکل نو تاسو په لږه تفصیلي خبره او که تاسو په دې چینل باندې مخکې ما یو خبره دلته کې خړې و چې ما ورسې چې د پاکستان کوم سرمایه ده او د دې سره کوم ظلم روان دی او کیږي وسره نو نورې ډېرې خبرې په هغې به دوباره په بل ستاسو پروګرام کې بیا خبره کوم خو صرف ستاسو د دې چینل په ساتلو سره نه نه دا زما خاص درخواست دی عوامو ته او ورسیزو ته او دغو ته د چارواکو ته که فرض که زموږ سره دا ظلم کیږي نو زه د ټولو ورسیزو ته وایم چې تاسو خپلې پیسې بندې کړئ پاکستان ته یې مه لېږئ دونه لېږئ چې صرف ستاسو د کور خرچه پرې کیږي او نورې پیسې بندې کړئ نور کاروبار بند کړئ نور لین بند کړئ تر څو پورې زموږ دا مطالبه نه حل شوې او زموږ سره چې دا کوم ظلم روان دی چې دا نه ختم شوی تر هغې پورې زه وایم چې هر پاکستاني له او هر ورسیز له او هر مخیر زراد له پکار دي چې په دې باندې خبره وکړي نو ستاسو د وخت د راکولو جمیل صاحب ډېره مننه ډېره شکریه
او که تاسو په دې باندې لګر نه وګورځول نو تاسو په بابا باندې ډېرې ساني او ډېره ډېره مننه د وخت درا کول او زما ته برداشت کول ډېره شکریا تاسو ټیول ټیم ته زړه دې سلام او ډېر سلامونه پېښ کوم السلام علیکم ډېره مننه ډېره مننه علمشیر صاحب علمشیر صاحب یقینا چې د اوورسیز پاکستانیانو چې کومه مسلې هغه باندې د نظر وي او زمو پروګرام کې اکثر شیر کوي دا د کارګو چې کوم خبر وکړنو یقینا چې مونږه کم ملګری سودا سیم ملاو شوی دی غپ لګیدل دی نو ډیر کسان وای چې زمونږه اتم یاشتو شوی سامان نه رسیدلې لس میاشتو شوی سامان نه رسیدلې شپږ میاشتو شوی نو دا ډیر زیات د افسوس خبره ده خودی کې بعضی یو طرف ته خو مونږه چې کم زمونږ ورسیز وزارت یا زمونږه کسٹم اتارټیز دی نو غی ته وای چې په دې ورسیز باندې تاسو را هم کوي نور چې دا کم د کارګو کم کمپنیز دی او غی چې کم دا سامانونه لیږي نو غی لوم په کار دی چې دا سامانونه چې کم دی غی سمونه د دې لیګلو پیسې غستی نو دا غی زموري جوړیږي چلته کې تاسو په کار دی چې دې پراپر انوایسینګ او دا غی پراپر ډاکومنټیشن وشي چې دا سي ایساریږي نه او بل طرف ته چې کم دنو په دې باندې په دغه مالک باندې ډیر زیات سټوریج هم راځي خو دا فکر خبره ده چې دا ګوره زمونږه دې مسافرو چې مونږه څنګه وای چې دوی خو یو طرف ته کنټریبیوشن دی تاسو د غم نه خلاص کړی نو کری ځان له بار کوي کار روزګار بار کوي کور ته هم پیسې لیږي او ځان له هم پیسې لیږي او د هغې چې کوم هغوی بیا د هغه سروسز ورکولو ټایم راشي نو داسې قسم زیاتې کیږي چې شپږ شپږ میاشتې کې د هغوی کارګو چې کوم ده چې هغوی خپلو بچو له یا خپل فیملی له سیلیګلي نو سامان کور ته نه رسي نو یقینا چې زمونږ بیا یو ځل د وفاقي حکومت نه دغسې د کسټمز اتارټي اوورسیز پاکستاني وزارت چې کوم دی وزارت خارجه نو د ټولو مسافرو او خصوصا په د جی سی سي کې چې کوم دا څلور میلیونه پنځه څلور نیم میلیونه پاکستانیان پاتې کیږي نو د هغوی په استازیتوب باندې ستاسو نه چې کوم دی دا غوښتنه کوو چې زر تر زره تاسو د پورټ ته مسایل حل کړئ چې د دې مسافرو د سامانونه د دې د کارګو زر تر زره په ټیم باندې خپلو مینهوالو ته خپلو کور ته رسي ډېره ډېره مننه علمشیر صاحب ډېر یقینا چې ضروري خبر ضروري ستونزه چې کوم واغه تاسو په نظرو که کتونکو پروګرام دی د مسافرو ستونزې نور هم تاسو مونږ ته کال کولی شئ او د هغې سره سره په ستونزو باندې په کار روزګار په انډیوالۍ په وطن باندې غوښتنې د نسه کیږي فرمایشونه د نسه کیږي هغه پوره کوئ څنګه چوټۍ باندې سوره وخځئ مشکلات څه دي خوشحالۍ څه دي دغه هر څه تاسو زمونږه شیشه تاسو ته حاضره ده نو خامخا به کال کوئ کتونکو یو خبر مو د نظر نه تیر شو چې دلته که د روډونو باندې کله مونږ ګاډي ودرو په سټریټ کې نو د کار پارک پیډ پارکینګ دی اکثر دوه روپۍ ګنټه چې کم ته دوه درهمه هغه دلته کې مونږ ورکوله خو د شارجي ګورنمنټ چې کوم دی دغه چارجز مونږ چې ګرځو دا کله ګورو د پارکینګ چې کوم ساین بورډز دي هغه اورنج کلر کې دي نو اورنج کلر کې دا وی چې هغه کله ویکند وی کله پبلک هالیډی وی په هغه رس باندې دغه اورنج کلر والا چې کوم کار پارک ایریا دي دا فری وی خو بعض ټیم کې اورنج کلر سره لاندې په ودی کلر کې هم بورډ لګېدلی دی نو چې کله هغه کم کوم ایریا کې هغه بیزی ایریاز دی او هغې کې چې کله دا بلو کلر کې بورډ اورنج کلر سره لګېدلی وي دې مطلب دا دی چې دغلته کې ویکینډ یا پبلک هالیډیز نشته بلکې روزانه دغلته کې تاسو دوه درهمه پر آور چې کوم دی هغه ورکوئ او خپل ګاډي پارکینګ پیسې به ورکوئ خو دغه کې یو سیواوالی شوی دی چې مخکې به د ساره تو بجو نه تر شپې تر لسو بجو پورې دا پیډ پارکینګ اوس د ساره تو بجو نه تر شپې تر بارہ بجو پورې چې کوم دی نو دا پیډ پارکینګ دی نو احتیاط کوئ چې کومو علاقو کې کمې بیزی ایریا دي کوم سیټي ایریا دي او دغه اورنج سره دا بلو کلر بورډ ساین بورډ لګېدلی وي نو په هغه ایریا کې د لسو نه بلکې د شپې تر دولسو بجو پورې پیډ پارکینګ دی نو هغه تاسو خامخا خیال ساتئ کتونکو زمونږ مختلف رپورټس هم دي مونږ سره زو خپل اولنی رپورټ طرف ته چې کوم دا دلته پاکستانیان پاتې کیږي دلته راغلي دي محنت یې کړې ده مزدوري کړې ده او بیا د مختلفو بزنسونو کاروبارونو خاوندان شوي دي نو دغسې په مصف ابوظبي کې د مونږ دا رپورټ هم د مونږ سره کتونکو خو غلا تیار نه دي نو زو خپل اولنی رپورټ طرف ته زمونږ همکار رانا عظیم د سعودي عرب نه رپورټ را لېږلی دی د پاکستان سعودي عرب ریاض کې د پاکستانی چې کوم حج رضاکار ګروپ دی
نو هغه په سعودي عرب ریاض کې د یو پروګرام تابع کړی و راځي چې وګورو دا ریپورت. سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض میں منعقدہ تقریب میں رضاکاروں کی بڑی تعداد موجود تھی، جبکہ پاکستانی سفیر احمد فاروق سمیت دیگر افسران اور کمیونٹی کی اہم شخصیات نے شرکت کی۔ اس موقع پر پاکستان حج رضاکار گروپ سعودی عرب کے صدر اشرف علی خان اور صدر ریاض ریجن ابرار تنولی نے بتایا کہ سعودی عرب میں مقیم اقامہ ہولڈرز 2012 سے ایام حج میں پاکستان سمیت دیگر ممالک کے حجاج کرام کی خدمات کا فریضہ انجام دیتے آ رہے ہیں، جبکہ سفارتخانہ پاکستان اور سعودی گورنمنٹ کے تعاون کی بدولت حجاج کرام کی بہتر انداز میں خدمات کا موقع فراہم ہو رہا ہے۔ رواں برس سعودی عرب سے تقریباً 2000 سے زائد رضاکاروں نے خدمات انجام دیں۔ سفیر پاکستان احمد فاروق نے پاکستان حج رضاکار گروپ کی کارکردگی کو سراہا اور کہا کہ حج ایک عظیم عبادت ہے اور اس موقع پر سعودی عرب میں مقیم رضاکاروں کا جذبہ خدمت انتہائی قابل ستائش ہے، جو اللہ کی خوشنودی کے لیے حجاج کرام کی رہنمائی اور ان کے لیے دیگر خدمات انجام دیتے ہیں۔ تقریب میں رضاکاروں کو اعزازی شیلڈز اور سرٹیفکیٹ بھی تقسیم کیے گئے۔ جی گتن کو دا دامین پس پروگرام کر کلے پروگرام دے مسافر استونزی خامخا من پشیشہ باندے تاسو زمنگا دا ٹیلی فون شمیرہ گوری نو کالو کی دستونزو والے سرا دا پروگرامو نو والے سرا دا وطن دا کار روزگار انڈی والے والے سرا ہر قسم خبر کولی شی کتن کو یو بل خبر نن زما دا نظر تیر شو چی اگی کی دلتا کی یو ٹیکسی ڈرائیور دے دا مصر ایجپٹ سرا تعلق تے حمادہ ابوزید نوم دے نو حمادہ ابوزید دبئی کی دے ٹیکسی ڈرائیور دے تیرو ڈیرو کلونو نا اغا سر پا گاڑی کی دا یو فیملی چی ایئرپورٹ کی دا پک کڑے والا غینا یو بیگ پاتے شوئے دے چی اغای بیگ کے کم دننا سامانو دا اغای تفصیل نا دے اور کڑے خو قیمتی سامانو کی دیشی گولڈ بو نو اغا دا یو ملین درم چی کم دے دا اغا ویلیو سامان دا اغا فیملی نا دا پا ٹیکسی کے شاہ تا سیٹ کے پاتے شوئے دے بیا حمیدہ ابوزید چې کوم دی هغه یې پریښی دي او د هغې نه پس یو بله سورلی ځان سره اوچته کړې ده، هغه سورلی په هوټل کې کوزه کړې ده او د هغې سورلی نه هم د ابوزید په ګاډي کې موبایل فون پاتې شوی دی، نو دی روان دی اوس درېمې سورلی پسې او دې کې ورپسې د دویمې سورلی ټلیفون کړی دی چې یاره ستا نه زموږ ګاډي کې زموږ نه شاته موبایل پاتې شو، نو دی هغه موبایل پسې تللی دی او موبایل سره د دغه بیګ هم موندې دی چې کوم د سیټ سره لاندې پروت و، نو دغه کس پسې دغه دویمې سورلی پسې دی واپس تللی دی، هغه لا موبایل هم واپس کړی دی، ورته ویل چې یاره دا بیګ هم ستا نه پاتې شوی دی، خو هغه سورلی ورته ویل دي چې یاره دا موبایل خو زما نه پاتې شوی دی خو دا بیګ زما نه دی، نو د بیګ خو بیا شکی شولې چې ده سره خو مختلف ټیکسي دی سورلی کینی او پاسي، نو بیا چې هغه وي زما نه دی نو حماده ابوزید لګېدلی دی هغه سیده هلته کې البرشه پولیس سټیشن ته تللی دی او هلته کې دا کیس رپورټ کړی دی، خو دغه مین وایل کې هغه چې کوم مالک و نو د هغه نه خو د ګاډي نمبر وغیرہ سیر و خو هغه هم پولیس ته خپل چې کوم دی نو سامان روکېدو رپورټ کړو، نو دغه سامان چې کوم دی د مصر سره تعلق ته حماده ابوزید، نو زبردست مثال په دوبۍ کې یوازې دی نه بلکې مختلف داسې هر هفته کې او هر میاشت کې مونږ اورو چې د ایمانداری او د رښتینوالي چې کوم دی هغه مثالونه قایمیږي، نو حمده ابوزید چې کوم دی نو هغه ته پولیس سرټیفیکیټ او ایوارډ چې کوم دی نو ورکړي دي. جی کتونکو پروګرام د مسافر ستونزې موږ سره کال لی، السلام علیکم جی. وعلیکم السلام، څنګه چل دی جمیل صاحب؟ خیر دی جی، هر کله ته وای جی څوک او کوم ځای نه کال کړی دی؟ زه ته بنیر سره تعلق ساتم، ضلع بنیر سره د ډاګای کلی سره. ښه جی ښه، ستاسو ښکلی نوم او ستاسو د پروګرام چې ډېره زیاته ستاینه کوو، ډېره زیاته مننه د یو ټی خیبر والو چې دا د مسافرو د ستونزې او مشکلات چې تاسو شیر کوئ د خلکو سره که نه، ډېره زیاته مننه کوو. ستاسو ښکلی نوم څه دی؟ زمنګ مطالبه دا ده کنه مو وای چې دا یو کس مکه خرسي یو بل کس اخلي. جی جی، هغه دواړه کسان دلته کی. اوکے،
نو بیا هغه چې مختار نامه جوړی، مختار نامه دا اغوستون کم جوړی، دا خرڅون کم جوړی، هغه مختار نامې چې نه بیا کلی ته لړی شي، هغه کلی کې چې نه بیا زموږ خو سوابی سره وړوکې لاهور دلته کې اټیس کې بیا اپارا نپیس ته ځي اسلام آباد ته، هلته کې بیا اټیس کای نو آواز دا برابر ده ځي جی؟ بالکل بالکل برابر ده وای. نو دا یو دغه جن پروسس دی کنه، یو دغه پروسس دی، هغه ډیر زیات چې نه ستړی بیا راشي، هغه پټواري لا پټواري بیا په هغې باندې چې نه انتقالات دغه کړي، نو چې د دې لپاره دا کنسلیټ جنرل چې نه یو مختصر دغه وکړي چې د ځای کې د بایغ او مشتری دواړه، اغوستونکی او د خرڅونکی دواړه دلته کې دوه دوه ګواهان پیش کړي، او دلته کې چې یو اشتام ولیکي په هغې باندې اقرارنامه ولیکي، هغه اقرارنامه چې کلي ته ولیږي په هغې باندې هغه ځمکه چې کومه ځمکه ده اغستې کړې ده، هغه ځمکه چې ده پسې انتقال شي که نه، دا به ډېر زیات سهولت جوړ شي. دا اوسنی چې کوم سیستم دی نو دا لکه ډېر ټایم پې هم لګي او لیټ شي. نن سبا خو آنلاین سیستم هم ډېرې راوتې دي، خو که چېرې دغه کېږي نو هم صحیح ده، که نه نه کېږي نو بیا دې دغه وکړي چې لکه یو اشتام ذریعه دې جوړه کړي دلته کې، او دوی دواړه دې کنسلیټ ته لړ شي، او دوه دوه ګواهان دې ځان سره بوځي، نو دا مختار نامو دا دغه به لږه کمه شي. صحیح ده، پروسس او ډېر باندې ټایم هم ډېر لګي، کار اوږد دی. مختار من به چې بیا د اسلام آباد ته بوځي، هلته کې به اټیس کېږي، بیا به هلته کې دغه کېږي، هغه دلته کې لکه ډېره زیاته ستړي جوړېږي که نه، چې مختصر دلته کې د هغې دا اټیسټیشن وشي، به د دې ځنه دا اشتام بلته کې دغه شي چې باید دا رقم ځمکه ده او دا نمبر خسرای ده او دا چې نه حدودات دي، بس دا چې دغې یو به سره دغه کړی اتفاق کړی دی، هلته کې اغوستې ده او خرڅه شوې ده، بس ورپسې پټواري انتقال وکړي که نه، دا سهولت دی چې نه حکومت مونږ ته دغه کړ، دا به ډېر زیات دغه جوړ کړي خبرې زموږ دپاره. ډېره مننه. بل څه خبره کول غواړئ؟ بلې یو خبره دا ده، حکومت د مسافرو نوم سره که نه جی جی، چې لکه ستاسو په نوم باندې سیم کارډ یا ګاډۍ نو دا چې نه بل چا ته ورکوئ ما، دا ډېره ستړې جوړېږي او ډېره زیات چې نه دغه کېږي نن سبا، نو دا دغه مه کوئ، لکه چې دا ډېره زیاته ستړې جوړېږي، دا چا سره چې دغه کوئ ما په خپله استعمالوئ، بل له مو ورکوئ. اوکې، نو ملګري له به هم نه ورکوئ؟ ګاونډي ماونډي له کسه ډېر زبردستی خبرې ده وکړې. دا تکلیف یقینا چې دی ووایي چې لکه دلته کې دوه کسان دي او هغوی خپل منځ کې یو څه پراپرټي پلاټ یا ځمکه په کلي کې، هغه یو خرڅونکي هم دلته دی او اغوستونکي هم دلته دی، نو دا دواړه کسان به مختار نامه جوړوي، بیا به دا هلته کې ځي، په دلته به پروسس کېږي، بیا به د اسلام آباد نه چې کوم دی دغه اټیسټیشن او کیسې کېږي، نو چې ډېر ګران کار دی چې دا دواړه کسان دلته موجود وي، نو داسې څه سیستم پکار دی، نو زمونږ د دواړو حکومتونو چې کوم دی مرکزي او صوبایي، هغې نه د دې غوښتنه ده چې دا پروسس دې آسان کړی شي، او که دا دواړه کسان دلته موجود وي نو بس په کونسلیټ کې یا په امبیسی کې یو داسې سټامپ پیپر پکار دی، داسې چې هغه د ګوانو په موجودګۍ کې دوی دواړه لیکلو کې، او بیا چې لوکل زموږ کوم پټوار دی یا تحصیل دی، نو چې هغوی دغه د کونسلیټ په دې پیپر باندې عمل کوي او نورو ځایونو ته پکې ضرورت نه راځي. بل د یو ډېره زبردسته خبره وکړه، کتونکو دلته کې ډېر ځله داسې شوي دي چې دا سیم کارډ ستاسو په نوم وي، دا به تاسو که بار هم ځئ نو دا به پرېږدئ نه، دا به ځان سره ساتئ، دا به خامخا کینسلوئ. ولې چې سیم کارډ بل چاله ورکول یا خپل ګاډۍ ورکول او هغې کې څه کرایم وشي، څه بل څه مسله پکې وشي، نو هغه دغه مالک ته ډېر د نقصان باعث کېدای شي. ډېره ډېره مننه ولی خان، موږ سره بل کالر دی. السلام علیکم جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. هرکلی ته وایو جی، څوک او کوم ځای نه هم کال کړی؟ شیرمن خبرې کوم، امبار نه جی. خیر شیرمن صاحب، هرکلی ته وایو، ته خو ډېره موده پس کاره شو چې تا بس جی صاحب یې وایه، خو تاسو دا یو خبره چې کومه د بیک وکړه که نه، نو والله دې دی دوم، او لکه تاسو ته مې کتل نو ډېر زیات خوشحاله شوم چې بیک
او موبایل او دا کنه غي واپس کول جدل ته کې لکه کیری ډبی والا ګرځي کنه دلته ها وا انا غي وای مونږ جیبی نو می کپنی راو ته راغره ما ته وی وی دې مونږ وی نو دغه کپنی مشورتیا کوو ها او خدای خاص په ما د مو اچو کچیو کنه نو ما نه لکه نام درو ته دا واغه کنه نو وزر په ایمان واغه راکا نو ما ول ورکه وز بالکل ګونګه شو ما بیا وی د خزی په نوم نو د خزی په نوم راکا د غرا کوي 8000 وی راکا نو هغه مي ورکړي بیا څو کیلو نه ملو نو یو څه سامان وی دا کورته وسه ها اچھا ما کور ته وړو حال وی دی چې کوم دنو او ته ودا چې روډ نیز دی کنه زمون کور خطا انبار خو تاسو لیدلې دی ها جی او بالکل انو روډ خاصه نیز دی کور دنو دی ما نه خلاصې دی خو خیر نشي خو لکه زی پریشان کړم اوس چې تاسو را خبرو کړنو قسم دې ډیر زیات خوشاله شم یا خو دوم لا سملاستو مې انیخ کټ کې کې نستم صحیح انا سه می دلته دور غل راغلی رنگ پرنګ او بل خبردار چې کلمه وای د کلمې په دغه باندې چې کم نه سيزونه دغه کای سبنیان نه اخلي بالکل بالکل لا صحیح وای انا بس دا خبره جمیل سر جمیل اقبال سر څنګه له خیر دې ټیک ټاک خیر خیریت ته بالکل موسم د سره خوش مت نسبت ما ته وای ګوري خجی خ خ خ ډیر ډیر مانی دې دا سره کنه کلیواله کو کنه ډیر ډیر مانی دا کال کول جی ډیر مانی شیرمن صاحب ډیر وخت پس چې کوم نو کال کړو زبردست خبره وکړه چلته کې دوکې زیات دي ولته خوشاله زیات دي کتونکو وخت شوه ولند دمې موږ سره اوسې تاسو په خدمت کې بیا زیری کتونکو پروګرام د مسافر ستونزې د پولیو کیسز بیا په وطن کې سیوا شوې دي نو داغه د مخنیوي د پاره د 8 اکتوبر نه تر 3 نومبر پورې په پنجاب سند خیبر پښتونخوا بلوچستان سره سره آزاد کشمیر گلگت بلتستان او د اسلام آباد په مختلفو ضلعو کې ټارګیټډ چکم واړه دي 4.5 کروڑ ماشومان ته د پولیو نه د بچ کېدو لپاره د کتری ورکول شي ورکول کیږي نو ټیمز چکم دی هغه کوسه په کوسه کور په کور باندې ګرځي استادو واحد چکم دی ډیوټي دال چې خپل ماشومان دغه ټیمز ته اویلیبل کوي ترانسپورت خرچه پینشته د دوای خرچه پینشته کوم چې کله د ایرایشی جتا سوتا ماشومونی سې چې ته ډراپس ورکی ډیر د فکر خبره ده چې په 13 لږ وخت کې مختلفو ځایونو کې په پاکستان کې کیسز راغلي او دا یقینا چې د مستقل مازورینا تاسو خپل ماشومان بچ کول غواړي دا غي واحد علاج چې کوم دی دغه کتری دی د پولیو نه د بچ کېدو نو دا 8 نه اکتوبر نه تر 3 نومبر پورې ټیمز ګرځي خامخه خپل ماشوم د مستقل مزورای نه بچ کی د غټیم سره تاونو کوي د خپل ماشومان خپل چاپیرچل چم گاوند کې رشتہ دارانو کې چې کوم ماشومان ته د ډراپس نی ور کړی شوی هغه چې دنو کوشش وکړي چې هغه غیته هم د هغه ډراپس کم دی ور کړی شي کتون کو پروگرام د مسافر ستونزې د ټوله هفته مهم رپورت زمو کوشش چاته ستو خو دلته کې یو ډیر اهم شخصیت د پاکستان چې کوم دی دلته پروګرام د مسافر ستونزې تاسو کول ستاسو هم چې کوم دی نو سترګې پلاریو ورسره ورسره تاسو موږ سره د خپل پروګرامونو زموږ د پروګرامونو حواله سره تاسو خپل نظر خپل تجویزونه راکول شي بل دلته کتون کو چې کوم د پارکینګ ټایمینګ دی په دغه بیزی ایریا کې موږ تاسو سره وختیم خبره شریکه کړه چې هغه دا تونه تر لسو بجو پورې کم پارکینګ پیټ پارکینګ او هغه اوس د سارا تونه تر شپې تر 12 بجو پورې په شارجه کې چې کوم دا بیزی ایریاز دی او کوم ځای کې دا بلو کلر چې کوم دی ساين بورډ د اورنج سره سره بلو کلر کوم ځای کې لګیدل دی په بیزی ایریا کې نو هلته کې دا پارکینګ ټایمینګ چې دنو دا تونه تر 12 بجو پورې دی اسنه چې تاسو لس بجې گاډي ودروي او بیا سوچ کوئ چې لکه فری دی خو نه تاسو تر شپې تر 12 بجو پورې دنو خامخه اغه دو درهمه چې کوم دی پارکینګ اغه تاسو کوي کتونکو د متحده عرب امارات یو ډیر اهم شخصیت د پاکستان سوشل سنټر شارجه صدر چودري خالد حسین صاحب مور بیبي 13 ورځ چې کوم دی په شارجه کې په حق رسیدلی نو داغه د فاتحه یا د دعا چې کوم
تابعه وه هغه په پاکستان سوشل سنټر شارجه کې شو وه. چودري خالد حسین د پاکستان سوشل سنټر شارجه صدر دی او همیشه د ټولو پاکستانیانو چې کوم د خدمت کړی دی همیشه د پاکستانیانو په غم خاده کې ګډون کړی دی. د شارجه سوشل سنټر چې کوم دا فیسیلیټی ده دا همیشه ټولو پاکستانیانو ته اویلیبل کړی ده چې د خپل غم خادي پکې کولی شي. نو دغه وجه وه چې ډېر ګڼ شمېر کې پاکستانیان د خالد حسین چودري د مور بی بی د فاتحې دپاره پاکستان سوشل سنټر شارجه ته راغلي وو. سیاسي کاروباري شخصیات د مختلفو سیاسي ګوندونو مشران ورسره د خیر ښېګڼې د تنظیمونو مشران د پاکستان کونسلیټ کونسل جنرل هیز اکسلنسی حسین محمد د کونسلیټ نور سټاف او نور سیاسي کاروباري شخصیاتو او عام پاکستانی کمیونټي ممبرز زمونږه د خیبر ټیم هم چې کوم دی دعا لپاره تللی وو. نو مونږه د خالد حسین چودري صدر پاکستان سوشل سنټر شارجه په دې دروند غم کې هغه سره چې کوم دی نو پوره پوره شریک یو. دی له دې الله صبر ورکړي او د دې مور بیبي ته دی الله چې کوم دی جنت فردوس نصیب کړي. کتونکو دا د نننۍ ورځې د مسافرو ستونزې یقینا چې تاسو به د دې نه ښه معلومات ترلاسه کړي. په راتلونکي پیر باندې به هم په خپل پروګرام کې ستاسو د کالز په تپسترګې په لار یو ستاسو تجویزونو ته ستاسو مشورو ته ستاسو نظر ته کومې ستونزې چې وي د مسافرو د کونسلیټ او امبیسي حوالې سره د ایرلاین امیګریشن حوالې سره دا مسافر اکثر د خپلو بچو د ایجوکیشن د سکول کالجز یونیورسټي هغې حوالې سره چې کوم دی نو فکرمند وي. نننی پروګرام کې هم مونږه چې کوم کالر زو علم شیر ولی خان او شیرمند هغې مننه کوو چې ډېر یقینا ضروري خبرې او ښې ستونزې چې کوم دی له مسافرو هغه رامخې ته کړې. دا زمونږه د نننۍ ورځې دا پروګرام چې یقینا تاسو به ښه معلومات ترلاسه کړي. تر راتلونکي پیر پورې خپل کوربه جمیل اقبال ته اجازه ورکوي. د الله په امان.